بسم الله الرحمن الرحيم. درنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله تعالی دې وکړي چې روغ او جوړ به وي. ذبیح الله زاهد یم، د ورسم ټولګي د بیولوژي څخه بیا د په زړه پورې او زړه راښکونکو موضوعاتو سره ستاسو په خدمت کې یم. ګورو زده کوونکو، موږ او تاسو په تېرو درسونو کې څه ولوستل؟ په تېرو درسونو کې موږ او تاسو خپل درس د ورګې څخه شروع کړی وو. هغه مو وویل چې لنډ بدن، ساده سترګې، پښې ټوپالو ته برابرې دي، خوله یې څنګه ده؟ د زبېښلو دپاره جوړه ده. له هغې پسې وروسته موږ او تاسو یو بل ځانګړی ټولګی ولوستو. هغه ټولګی څه په نامه یادېدو؟ آفرین، انکبوتیان یا چای یا ارکنایدا. ارکنه تی غن چشته وی غنې ته وی نو وېد ورته ته په دوه ټولګي کې مختلف ژوندۍ موجودات چې دی ځانګړتیا علامه خسر ورته وی سره ځای پر ځای شوی دی او ټول غنې ته ورته والی لري. د انکبوتیانو ځانګړتیا مې ولوسته چې د اطراح لپاره څه شی درلودل، مال پیګي تیوبونه او د کوکسال د غدو په واسطه اطراح کوله. بالکل تنفس په څه ډول کولو، څنګه څه ډول جوړښت درلود؟ آفرین، دی کتاب ته ورته څنګه پواسطه باندې نر او ښځه یې جلا و. ډېر ښه. وروسته د خو څخه موږ او تاسو څه شی ولوستل؟ غڼه مو ولوستله. غڼه تاسو پېژنئ په خپل ورځني ژوند کې هم د هغو د شکل، جسم، د هغو د بروني ظاهري جوړښت سره تاسو بلد یئ. یو ښکاري حیوان و د ښکار د نیولو لپاره د یوې ځانګړې طریقې څخه کار اخستو، جال یې اچولو. د نن ورځې درس هغه هم د تیر په شان یوه جالبه موضوع ده. که چیرې سکرین ته وګورئ، د دې ژوي سره بلد یاست؟ آیا دا مو لیدلی؟ طبیعي ده چې دا به ټول لیدلی وي، ځکه چې د موږ او تاسو د ژوند په محیط کې دا په ګرمه هوا کې او په ګرمیو کې حتمي پیدا کیږي او لیدل کیږي. څه دی دا؟ څه دی؟ ډېر ښه، لړام دی. تاسو یې پېژنئ چی دی؟ لړام دی. کوم وخت به چیچلی نه وای، ډېر سخت چیچم کو. نو موږ پرې پوه شو چې دا لړام دی او چی کو؟ چیچل کو. راځو د لړام د ظاهري جوړښت پر بحث وکړو. لړام یا څه شی؟ سکارپیون. لړام یا سکارپیون. لړام چې دی اوږد بدن لري، اوږد بدن لري او بدن یې له څو برخو څخه جوړ دی؟ له دریو برخو څخه جوړ دی. درې برخې کومې دي؟ درې برخې یې اول شی دی سپالوتوراکس یا سپالوتوراکس، دویم چی دی؟ دویم ګیډه ده، آفرین. دریم چې ده هغه لکۍ ده. له دغې دریو برخو څخه شی دی بدن یې د دغو دریو برخو څخه جوړ شوی دی. چې سپالوتوراکس څه معنا لري؟ په تېرو درسونو کې مو ووی هغه ژوندي موجودات چې سر او سینه یې سره یو ځای وي دو ته سپالوتوراکس ویل کیږي. نو اصلا د دو سر او سینه سره یو ځای دي او چې د سپالوتوراکس په نامه یادیږي، ګیډه او لکۍ دوې نورې د بدن برخې دي چې مجموعا درې برخې کیږي. لومړۍ برخه یې په خپل ذات کې دوې برخې چې سر او سینه دي، خو سره ګډ دي چې دلته موږ یوه ځانګړې اصطلاح ورته کاری وی چې د سپالوتوراکس په نامه سره یادیږي، او وروسته ګیډه او لکۍ دي. وروسته په دې پسې که چیرې سر ته وګورو، د سر په مخ په برخه کې دی شی لري چنګکونه لري. د سر په برخه کې دوه دانې چنګک دي. د دغو چنګکونو په سر کې څه شی دي؟ سترګې دي. یوه جوړه سترګې دي چې چنګکونو په سر کې یوه په یوه باندې یوه په بل باندې ده. سربیره پر دې چې دای په سر کې دی په چنګکونو کې سترګې لري، د بدن په دواړو خواو کې له دوو جوړو څخه تر پنځو جوړو پورې سترګې لري. د بدن دواړو خواو ته د دوو څخه تر پنځو جوړو پورې سترګې لري. د کوچنیو تورو دانو په شکل باندې لیدل کیږي، خو بیا هم د لیدو قدرت کم دی. حتی ځینې لړمان خو بیخي سترګې نه لري. ګیډه یې له اوو کړیو څخه جوړه شوې ده. ګیډه یې له څو کړیو څخه جوړه ده؟ ګیډه یې له اوو کړیو څخه جوړه ده.
لوو کڑای څخه جوړه ده. په لومړی کڑای کې څه شی دي؟ جنسي سوري دي. د ګیډې د ساړه تر مخه وشمیرو، په لومړی کڑای کې څه شی دي؟ جنسي سوري شتون لري. همدارنګه په دریمه، څلورمه، پنځمه او شپږمو کڑایو پر دواړو خواو ته تنفسي سوري ورباندې واقع دي. یعنی که حساب کړي کړی په درېیمه، څلورمه، پنځمه او شپږمه کړی دواړو خواو ته یې تنفسي سوري واقع دي. لکه یې نری بې زمایمو ده، یعنی اضافي شی نشته ورباندې. پنځه کړی لري آخري یا پنځمه کړی یې په زهري کڅوړه باندې پای ته رسېدلی. په څه شي باندې پای ته رسېدلی آخري کړی یې؟ آفرین، په زهري کڅوړه. د زهري کڅوړه په آخره برخه کې یو ستنې ته ورته جوړښت لري چې څه په نامه یادیږي؟ آفرین د نیش چې چل، آفرین د نیش په واسطه باندې کوه. زهري کڅوړه په آخر کې کوم جوړښت دی؟ هغه نیش دی چې ستنې ته ورته جوړښت لري. لکه یې د بدن یوه برخه ځکه ده چې د هاضمې کانال له همدې لکۍ څخه تیر شوی دی، او مخرج یې د زهري کڅوړې په واسطه باندې پوښل شوی. ځینې لړمان دوه لکۍ او دوه زهري جوړښتونه لري. د خوځښت په وخت کې لکۍ نشي وړلی، کش کولی نشي. لکۍ په ځان پورې کش کولی نشي، نو نیغې یې نیولې وي. لکۍ څه رقم کړی وي تاسو به لیدلی وي په اکثره ځایو کې چې کله دای روان وي، لکۍ څنګه کړی وي؟ پورته یې داسې سر په طرف یې راتاو کړی وي، د مځکې څخه یې پورته نیسي. په معمولي توګه دای په وچو او ګرمو سیمو کې پیدا کېږي. کله چې د موږ تاسو په وطن کې په هو ساحو کې چې هوا یخې وي هلته نه وي، خو چې کله هوا ګرمه شي دای څنګه کېږي؟ راپیدا کېږي. د ورځې له طرفه نه وي. ورځ چیرته تېروي پوهیږئ؟ ورځ د ډبرو د لاندې په تیارو ځایونو کې، مجموعا په تیارو ځایونو کې، که هغه د ډبرې لاندې وي که د لرګي د لاندې وي، خو په تیاره ځای کې تېروي. د شپې له خوا راوځي، په فعال ډول باندې په خپل ښکار پسې وځي. ښکار د دوو چنګکونو په واسطه باندې رانیسي او د پښو په واسطه باندې څه کوي؟ څیرې کوي. حریص نه دی. حراست یا حریصتوب یې په څه معنا؟ حریص ځکه نه دی چې که چیرې په یو حیوان باندې دای برید او حمله وکړو هغه ونیسي. که چیرې هغو ښکار د ځان خلاصون دپاره هڅه او کوشش وکړو دای خوشې کوي، نو حراست یې په دو معنا، یعنی حریص ځکه نه دی چې که هغه ښکار چې ده نیولی هغه د ځان دپا وکړه هغه خوشې کوي. خوراک یې څه شی دی؟ میږیان، سلب پښې لرونکي، دا خزندگان یا دا ګنګټې، پتنګان، دا شان څه رقم کوي؟ دا خوري. مهمه خبره هغه دا ده چې دای هم هګۍ اچوونکی دی او هم څه دی؟ بچی اچوونکی دی. یعنی او وی وی پاروس دی. یعنی هم هګۍ اچوي او هم څه کوي؟ بچیان زیږوي. هګۍ اچوونکی او څه دی؟ بچی اچوونکی یا بچی اچوونکی دی. مهم خاصیت یې دی. نه وایي بچی یې چې کله د مور څخه وځي دا په دوو ورځو کې او په دوو نوبتو کې وځي، په یوه ورځل نه وځي، په دوو نوبتو کې او په یوه دوو ورځو کې وځي. تر یوې اونۍ پورې دی د خوځښت وس نه لري، نو د مور په شا یې پروت وي. د بچیانو شمېر یې د لړم په نوه پورې اړه لري. زیات بچیان ځینې لړمان د زیات بچیان زیږوي، ځینې کم بچیان زیږوي. راځو د نن ورځې دوهمې موضوع ته. دویمه موضوع مو هم له همدې ټولګي څخه ده چې د دو انځور په لیدلو سره په ذهن کې څه ګرځي. آیا دا څه دي؟ د لرې څه چې دو شکل ته ګورئ په دې شکل نه څه وینئ؟ آیا دغه ژوندی موجود یا دغه حیوان یا دغه ژوی مضر دی، زهري دی او که بې زهرو، ګټور دی او که زیانمن، نوم یې څه شی دی؟ په خپل محیط کې مو لیدلی او که مو نه دی لیدلی؟ که چیرې وګورو د لارې داسې فکر کېږي، ته به فکر کې چې دا د خرما د ونې یوه برخه ده. خو دا څه دي؟ آفرین، دا سلب پښې یا ځنځه ده، کلاس آپ شیلیپودا یا سینډیپید.
دیمگه تو آسی نن روزه دوایم موضوع چیه دا؟ هغا زن زده سلب خیلرون که مختلف و ساهو که مختلف نامونه که دایش ورطا واخستن شی خو سلب خی یا زن زی نمو یا نمور شوی زنزه زنزه ما په خپل محیط کې لیدلې کومې دلې وي د څه وخت مو لیدلې او څه ډول حرکت کو څه شی خوري رسو په دوه باندې بوت ځانو پیو شي زنزه څه شی خوري جوړښت څه ډول دی په دوه پیغو کچېره د دې شکل ته جوړښت و ګورو جوړښت یو او استوانی کړای کړای دی تاسو ولیدو بند بند وڅو کړای کړای وو په سر کې څه واقع دی اول خو بدن وګدای آفرین بل شاید ای کڑای کڑای دی آفرین بلا زنگرتی های چا شایده پسار که ایوه جوڑه اگده کرونه لی دل کی اگده کرونه لری شاباس پسار که سر بیره پرده چی اگده کرونه دی ایوه جوڑه لاندینه او دوی جوڑه چای پاسینه زام همشتون لری پا مختلف ناو که دی کڑای اشمیر پارک لیری د کړایو شمیر یې په مختلفو ناوو کې سره کم دی پارک لري هغه له 15 کړایو څخه نیولې له 15 کړایو څخه تر 115 کړایو پورې شمیر رسیږي له 15 څخه تر 115 کړایو یا سومایټس په خپل سومایټس شته وی کړایې ته وی سومایټس شي یا سومایټس شي هغه جمع کیږي پلومړی کړای کې یو جوړه زهري منګول شتون لري پلومړی کړای کې چې دی یو جوړه منګول شتون لري زهري غوخه خړون کوي دی غوخه خړون کوي دی حشره او چنجان خوري کله چې دا ښکار نیسي لومړی د زهرو په واسطه باندې بیهوښه کوي یعنی که چیرته یوه حشره نیسي لومړی د زهرو په واسطه هغه بیهوښه کوي وروسته بیا سره کم کوي آفرین خوري ډېر هوښیار دی چې جنجال ورسه ونکړه په معمولي توګه سلب خېل لرونکي یا ځنځې چې دي دا په کومو سیمو کې پیدا کیږي د ژمې مو لیدلي نه که وي په بروني محیط کې هم نه دي کومه کوټه کې کوم توده ځای کې یا په موتا کې پیدا شي هغه دي کې نیمې نور نشته موږ په دوی پوهېږو دا په ګرمو سیمو کې پیدا کیږي ځینې هګۍ اچوي او ځینې څنګه کوي بچیان راوړي هګۍ اچوونکي هم شته پکې او بچی اچوونکي هم شته پکې هګۍ او بچی اچوونکي دواړه لري رشته دغه معمولي سلب خېلرونکي چې دي یا ځینې چې دي د دو اوږدوالی چې دی دا د 10 سانتي څخه تر 12 سانتی متر پورې اوږدوالی لري له لاس څخه تر څو پورې تر 12 پورې دا چې موږ تاسو په دغه محیط کې په کور کې پیدا کیږي ډېر چټک حرکت کوي لیدلی به وي چټک حرکت یې سره کم نه دی ډېر چټک دی حشرې خوري خو انسان نه چیچي تاسو به نه وینئ چې څوک زنځې چی چلی وي دا نوم به م د چا نه تر اوسه نه وي اورېدلی نه هم دا په خپل محیط کې دا خبره کړې وي چې زنځې وچیچلم ظاهري ده کار یې د چا څه دی د خپل کار سره یې کار لري حشرات او د چنجان چې چیرته ووینی دا سره کم کوي زهر باندې بیهوښه کوي راځو د نن ورځې درېیمې موضوع ته درېیمه موضوع هم د همدې ټولګي له ډلې څخه ده د انځور سره په لیدلو کې په ذهن کې څه ګرځي وینه یې آیا دا ژوندی موجود مو لیدلی ګټور دی که زیانمن چې چل کوه نه کوه زموږ داسې محیط کې پیدا کیږي که نه پیدا کیږي او نوم یې پیژنئ که نه که له ورایه یا له لرې دې انځور ته وګورئ دا به داسې فکر کوي چې دا یو د برقي مانکل کوم سپرینګ پروت دی یا د کالي نه یوه ژی ده دا شملې چې پسې وي خو نه هغه نه دي دا ښی څه دي دا ضربښې یا شبله ده شی دي ضربښې یا شبله موږ تاسې دوته په خپل محیط کې ضربښې یا شبله ویو او دا چې دی کلاس آب دیپلوپودا یا
ملی پیتز بنام مصر هم یادی رازو اوس د ظرف یا شوب لپاره معلومات لکه د زنز لپاره یا د سینتی پیتز لپاره چې موږ معلومات ورکړل د ظرف کې لپاره هم معلومات ورکړو ظرف کې یا څه شی ظرف کې تاسو بل کوم کلمه کارول شوی یا شوبلا دا چې دای دا د ډیپلوپډاپ ټولګي کې دی کلاس اپ پودا یا میلی پیټس ظرف یا شوبله چې دا هغه هم د کړای د کړای لرون وود بدن کړای لري کړای کړای د بدن یې په سر کې لاند کرونه لري لاندینای او پاسینای ژامې پکې شتون لري سینه یې لنډه او د سرورو کړای څخه جوړه ده ګیډه یې اوږده ده سینه یې څنګه ده لنډه ده سالور کړای او ګیډه یې څنګه ده اوږده ده شمیر یې د څو څخه رسیږي له شل څخه تر یو سر او شلو پورې رسیږي د کړایو شمیر یې هغه کړای هم څنګه دي غبرګې دي غبرګې کړای دي له شل څخه تر یو سلو تر سلو پورې له غبرګو کړایو څخه جوړه ده له شل څخه تر سلو د غبرګو کړایو څخه جوړه شوې ده په هر کړای کې دوه جوړې پښې دي نو ځکه یې شمیر زر پښې ته رسیږي په نمجنو ځایونو او تیارو ځایونو کې ژوند کا مجموعه په معمولي توګه د ډبرو یا لرګیو د لاندې وي یا د دیوالونو په سیوري کې ژوند کا له رڼا څخه تښتي خواړه یې څه شی دي خوراک یې واښه دی واښه دی چې چل نه کوه چل نه کوي دا و د موږ او تاسې د نن ورځې درس چې له لړم څخه مو شروع کړو او په ظرفو باندې مو پای ته ورسوو موږ وپوهېدو چې لړم څه ډول جوړښت لرو بدن یې اوږد و که نه زهري جوړښتونه پکې و د انسان یې چیچل و ښکر یې و یا چنګکونه یې درلودل د چنګ په واسطه باندې حیوان یې و حریص نه دی وروسته راغلو سل پښې یا ځنځه مو ولوسته او د هغې څخه وروسته موږ ظرف کې ولوسته په دې سره موږ تاسې اووم څپرکی څنګه کوو خلاص کړو راځو د اووم څپرکي لنډیز ته په اووم څپرکي کې د سره موږ تاسې د حیواناتو ډلبندي ولوسته چې علماو یا پوهانو د بیولوژي پوهانو مختلفو ځانګړتیاو په اساس طبقه بندي کړې وو د هډوکې د لرل او نه لرل له مخې په دوو ګروپو باندې ویشل شوي وو شمزۍ لرونکي او بېشمزۍ حیوانات مو په اتو پایلمونو باندې ویشلي وو همدارنګه ملاسکات پایلم هم دی نرم تنانو پایلم ده چې د شمزه حیوانات له ډلې څخه دی ملاسکا پلاتین کې نرم بدن په معنا ده دا حیوانات د رادیولا یا اری ته ورته ژبه لري بدن یې کوچنی خالیګای او سلم لري همدارنګه د پاسته بدنو ډلبندي مو وویل چې په ګاسترو پودا ټولګي سپالو پودا او پولیس پودا باندې ویشل شوی له هغې څخه وروسته موږ تاسې انلیدا پایلم وي انلیدا لاتیني کلمه وه چې د انیلوس له کلمې څخه اخیستل شوې وه د کوچنیو کړیو په معنا وه ډلبندي یې هم موږ تاسې وکړه په ټولګیو مو وشو پولیسو ته اولیګشي ته او هیریدونا وه د ځمکې چې د چینجای وه چې د لګشتا له ټنګې څخه وه کلتلیوم یې درلود چې د دېرشمې نه تر اووه دېرشمې کړۍ پورې یو ډاډ ځای پکې موجود وه وروسته د اوس څخه موږ تاسې ژوره ولوسته چې هغه هم د هیریدونا له ټولګې څخه وه د وزن درې برابره وینه یې جذبه کولای شوای اغزی پټو کې موږ ولوستل یا ایکانه درماتا ایکانو چې هغه څه کې نیو څه سره شوی و د اغزی څخه او درم چې د پټو کې څه خسل شوی و له هغه څخه وروسته موږ تاسو سمندري ستوري ولوستل سمندري ستوري موږ ولوستل دغه په اړه معلومات لاس کړه درول د مفصلیه حیوانات یا ارتربدا په علم موږ ولوستو چې دامي ولاتینی کلمه و دا باید تاسو دا چې څه معنی درلود دا پرین ډلبندي موږ تاسو وی کړک پټو کې حشرې ان کبوتیانو زر او سلب خو باندې مو وشول چې په دغه کې موږ تاسو نن کلک پټو کې څه کلک پټو کې ټولګه یاد کرسټ کارت ټولګه و چې کرسټ لاتینی کلمه و کلک یو غلاپ مو نه وه بیا د حشراتو ټولګه وستو انتنمولوژي مو زده کړه چې دي حیوانات علم و وې د حشراتو همدارنګه ملخ مو ور وستو د شاتو مچې باندې پوي شو د ورخه مو چنجای شو اقتصادي حشره و هغه مو هم ولوسته وروسته دغه څه مو ورګه انکبوتیان ارکنایدا او چې ارکنایډ څه ویل کیږي ولاتینی کلمه وا ارکون غنتا او اوی ورته ویل کیږي دا غیر خبرسته نه نه موضوع چې لړم سلف او ظرف کې موبل وستل په پایله کې بیا هم رازو د تیر په سر پښتنې دي پښتنې څلور ځوابا دي اوله پښتنه د لړم د لکې د کړو شمیر تر څو پورې رسیږي په تیر کلو کې د کانکور کې راغلی وو اول ځواب تر وو دویم تر پنځو دریم تر لاسو څلورم تر دریو دویمه پوښتنه دا شه ده چې لړم د مثل د تولید په اساس په لاندې ډول دی
اوویویپاروس ویویپاروس پارتوجینیسیس پارتوجینیسیس او صدرام چته اوویپاروس دریم پختنه ده شدا وی ضرب کې لرون کې په کوم محیط کې ژوند کوي تر دبر لاندې پر مرتوب ځای کې په تازه په تیاره کې او همدارګه ټول سم دي تاسو په دې سوالونو کې خپل ځان په دې سوال باندې پتاسي یا په دې پوښتنه باندې خپل ځان څنګه کې واز بیاي دا و دې موږ تاسو د درس موضوع چې په همدې ځبه پای ته ورسیدم تر بیا چې تاسو خدمت کې حاضر یم په لوی الله مسپارم خدای مو مل او ملګری شه.